آیا د کراچۍ چړیاګر کې د نایاب نسل قیمتي سپین شیر د لوګې نه مړ شوی دی؟ دا سوال د میډیا سره سره د سماجی رابطو په ویب سایټونو په تسلسل سره کولی شي. د بلدیا عظمه کراچۍ ترجمان علی حسن ساجد وینا ده چې مړ شوی شیر د 1300 ورځو راسي بیمار او زیر علاج و. دې لړکې د میډیا رپورټونو په اړه ویل کیږي چې د کراچۍ چړیاګر کې قید معصومو ځناورو ته مناسب خوراک نشي ورکولی ځکه چې د کنټریکټر سره معاهده ختمه شوې وه. د میډیا رپورټ تر مخه د کنټریکټر لخوا د پیشګۍ اطلاع ترلاسه کېدو باوجود د متعلقه چارواکو د ځناورو لپاره متبادل بندوبست نه دی کړی، د کوم په وجه چې بې زبانه ځناورو حالت خراب شوی و. په ډاګه دی وی چې مړ شوی سپین شیر په 2012 کې د افریقې نه کراچۍ چړیاګر کې د 1 کروڑ لوپو په قیمت راوستل شوی و.